او دا په خوانو زمونږه مشرانو
مشرانو آئی تا بیانو زکا چاہی بدا اول سارا ناستو اجروں کے واقع ناستل کورونو کے بعد مشرانی بڑھائی گانی میں سڑے بلار مشرانی بناستی ہوئی دائینے میں تاپوسو کے داخلانے دا تیار دی دا سوکتے آئی میں آو دا دفلانے زیدے دفلانی زیدے او دے او ستاپ لار دا ماسی زامنو دا تر زامنو نوانا سب دے وطا خودو دا یہ اثر بداو چکر صدا سے خبر براتلا یو دن با زیادہ خبر کولا سنت خبر بے کولا نا اپن بدی توقع دل چکر دلا بساو رنگلا خدا کو زمان پلے زمان عزیز دے زمان رشتہ دار دے دبل طرف نوار سر زمایا رک لگی دلے نو کده سارا جنگ کوم نو آٹول بخپا کوم نو آئی تا بیوکا تلابا غلے پاتی شو بل عرض با بل سوچو کا چمالے عزتو کا پمان سے کمزور نو کم طاقت نو ہمارے جوابوں رانے کر نو آگا براغے وہ معافی ہوتا تا زمان عزت کرے زمان احترام کرے مان ساتا شودا ورکی شویدہ بدین طریقہ با احمد والائی بادل شوی خادی با نو پخادائی کی با احمدوانو تبی ویناو کرا احمدوان برادل آئی با پخادائی کی اوزائی شو مشران مناستو کشران بقتل نو کشران وحی یرد افلانے زمان لار ور سردورت نزدی دے چدا زمانگا سدے لار ور توی دا پیجنی داستان تردے داستان مہمانے نوابے و توقود نوائی کو پیجن دو انگریز رائے اور زمانگا رشتدارائی آئے تس تس کری اور انہیں داسی اسباب جوڑ کر چمنگلے پر گوڑا کی ظاہر راک کر لوگوں میں کو انشو سکولونا مدرسی دا پخوام میں اسی وقت داسی اولارا جوڑا کرا چی چاہ سا لگی پیسی یا لگ مالی نو آگے دا نور و اجزانو پروانو نا جدا کر آدھے پا مضمون کی دعواجول چستا بچے تعلیموں کی سکول ہوئی کالج ہوئی یونیورسٹی ہوئی دیوانوی افسری او دیو پا خاندان گنیر مخوری دو عزت بندی خود داو کا چراغل بچے داواننا پلے گروپ کے داخل کا فلانی کی داخل کا فلانی کی داخل کا معشوق بلا خبر نویز داکڑی پسوا کوئی دنا آوے سکول دا بوتا نو آوے پا سکول کی یا پا اسکرم کی داخل کر او جتا پوس باتے جرگا کی پا غم خادائی کی واقعی ناستا خلیوان پا پوزا گوتا کی مولا زان پہ غٹ گڑا زمانگا دا وڑو کی اگا پلے گروپ کی داخل دے و دا میں چھوٹی نشو کولے من خادائی نا نشو راتے پلے گروپ بسو بھائی کی بسرم وڑو کی تبیلونی فیلی وڑو کے وہ پرادائی خزنابو پرادائی بنویو دائی سکارو چاہی و تازی اپن خودو دائی سکارو چاہی و تایا مختو غیرت خودو نماشوبہ پپلے گروپ کیو بیا پر ناسرائی کیو بیا بس لویا کیسوا بخوامو ایو کچاتا کو غطاو بس اول کی بہو آگا بدا پینزوش پکو کارو بے داخل کو نو آگا وڑو کی بات کم سے کم دبور گیگا خبر پلوان رشتہ داران آبی جندریو داغین بعد بسکول دلال نو آگا تا واپس ہوا
ننی بوزی یا ارتباط کیو یا اعتباط کیو یا بنزائی او زمانگ پختانون دایو دیر بیو مفتیادا چکم دل دی اسی دل قبر لذی دل جنازی لذی دل خادای لذی نو آیا مکلی حسابی او چکم پا بار اسی اگر چاگه سرا پیسا تی مخی اگر کسی اخوار ازاری وہاں پا میرمانو کی حسابی نو یو رند کلی ڈولا دا بل رند میرمانو نو چازو والا قبر جنازہ کئی خدای غریب کپڑے اس خالی اور زمیندار دے نو پاگل تشریفی اخرائی او چکم یا بی قبلہ و بدرے مرض راضی ہو چاہتا قبر تے ہم نخکارا کی آیا میرمائی کو داگا خزی تبسل ان پیزر ڈوگی کی یادا میرمانی دی من بخبلا دا اخبلا معاشرہ دا روان اکرا دا یو کور بای یو سقامان دے نو آگا عزت مند دے اوپر غریب دے نو آگا تاو بسپک نظر گوری نا چه غریب دے آگا دا آگا مالدار نا دیر عزت مند دے آگا تانا عزت در کئی تانا قدر کئی تانا را کسیل راضی نو آگا دیر عزت مند دے آگا دیر عزت ورکو چه ستا معاشرہ جوڑشی ستا خپلوی جوڑشی دا دوادر اڑائی سنت طریقہ دا ولیمہ و دوئی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابی تویلی ولیمہ و کا داولی دا دیر بار چستا دوستان ستا مرگری ستا خپلوان اگر تاثر استا پخادائی کی شریک شی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چیزا مکینا ہجرت ہوگا مدینی منوری تلار نو آگا دو صحابہ آگا مرگری کول یو بد مکیو او بل بد مدینیو نو دا دوارا ویلون اکرل زکا مکیو آلا دا بل زین راگلیو مدینیو آلا اخبر کلیو چندلائی رول ولی جوڑشی یو دو صحابہ مرگری کرل چاہی مرگری کرل نو پاگرامو کی دار واجو چه خطا یو با طلاق اکلا بلو پا نکاو آگستا او چه رواجی او شیطو آگا بند نشی گرده چه کل مالگری کرل چه کم دا مدینی صحابیو نو آگا بل دوئی رازا حلم موقاسب کمالی نسفیر زمان چه زمان دے چه اغدر سرنیم کمال دا کول نیم سامان بستاشی او نیم بزماشی اور زمان وقت دی نو کتب واری او بطلاقه کما او چداغی عدت تیر شروع دوی پا نکاح والا آگا ورطا سوئی پختانو یو گیر ورکا بلی دا مونڈا نلڑی یو خسڑیش نو تا باغف پیمند دا یو ورطا سنوئی نو تا دامو آئی چلے نموئی گی تلک زان کیا عقل پیدا کا نو آگا ورطا دانوئی چی آو رازا مال بنیم کو او ستا مشرا قضم پکان را یا کشرا تا طلاق ورکزوے پا نکاح والم نا آگا ورطا ہوئی اللہ دستا مال کیوں برکت ہوا چاہیے اللہ دستا کور کیوں برکت ہوا چاہیے اب یا وطا صحابیوں خبرہ کئی آگا ورطا ہوئی دلونی علی سوکی ماتا بازار گئی مالات تجارت چل راضی ستا مال گری اللہ برکت واچئی ماتا بازار لارو گئی مالات تجارت چل راضی اب تجارت شروع کو اور لگی راضی کیا اب اللہ پیسیوں کٹ لی وعدیوں کو چوادیوں کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سکر آگے نو باغا آتر لگی دلی خوشبوئی لگی دلی وعدو وعدو نبی علیہ السلام ورطوی دس دی اروی حضرت ما انصار کی وعدوں کو نبی علیہ السلام ورطوی خان اولی مولاو بشادین دو وعدو ڈوڑایو کا
پیسا لاله دواده ډوډۍ کا ګر یو پیسا لاله مطلب دا خوشحالي در باندې رااله د خوشاله ډوډۍ کا خپل پروان مرګري راوړ کا نن سبا وو راوړو ګران شي اچرا باندې اسبه پرو موټي او چې کله ورته ډوډۍ وای د خوشاله وای د مشل ګلی را مخې ته کی تا دامه نکړي تا دامه نکړي او چې خزي راشي توبه او بیا په مجموع وبلي جنگي رشتہ دارای تاسو سکیږي د دې وجرا چې چا خپل حقونه پیژاندل دې تا نه ګوري زما اکثره کشرې ځان ته کشر وایا مشرې ځان ته مشر وایا غریب ځان ته غریب وایا مالدار ځان ته مالدار وایا تو یو شان احسان وکړه بل شان احسان کی تو ور سره امدادو کی هغه در سره نور مينو کی د چرګي هغه بدل راړي بل څه بدل راړي پدې مینه زیاتې محبت زیاتې کله چې مخادای کی په خوشالۍ کې خپل پرواني او ځای کیږي دې سره مینه زیاتې محبت زیاتې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یا صحابي وای زرال نبی علیہ السلام څنګه او ما د نبی علیہ السلام نه لوبای خبره چې واورېدا نو هغه دا چې نبی علیہ السلام وی اطعموا الطعام وافشوا السلام بینکم اطعموا الطعام وافشوا السلام بینکم ما دا نبی علیہ السلام نے ڈوبائے خبرات آوریدلی وا چه نبی علیہ السلام یو بلنا ڈوڑائی ورکوئی یو بلنا کار رکھی گئی اتمو طعام ڈوڑائی ورکوئی یو بلنا دعوت کوئی یو بلنا وامشو السلام بینکم او یو بلباد سلام چوئی یو بلنا کار رکھی گئی مختانو ایک چارے وطوایا اگر سے کار کئی ورشا سے ورنہ کارا شابانے کئی ورشا وائرہ دیر خورنا کبانے شروع کڑے خوشحالا بیسی کیا اگر سے کار کئی ورشا پٹھی گئے ورشا ایرہ دیر خورنے فصل لکر رستا پہ سکر کی نا دے بانیت وشی نو چتا سشے جوڑے دے مقبل خواہ کسی پلا رتی بھی نو آگر نفس سکام کی خوزان خواه کی د یو بل په خوشحالیږي تا به الله خوشحالي یو بل به عزت کوما حدیث کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي من تتبع عورته تتبع الله عورته كما قال سوچ خپل مسلمان به عزت پسې شه اللہ داغ بھی عزت آئے بسیشی نو دائی سے کئی دے وقت کوشش کئی جمل بھی عزت ہے زکاة بھی عزت ہے چرش چال عزت ورکے اللہ بطال عزت در گئی دبل بچو تا خمورا ستا بچو تا مخلقہ دیشی کم سڑی کی چہایائی آگا پردائی لون خور تا بردگوری دا آگا لون خور آگا وڈیرہ پہایا باندی او کم سڑے چی بیائی داگا بچی بهم بیائی دای اثری بیا ارم میدا کو خپلوانای و رشتدارائی دای او خوشه دا پالل او دی کی عجر دی او دی کی ثواب دی نو دا سی کلا خادی راشی کلا وعدی کوئی دری کلا ختم دا بچی او پائی کی خپل پروان رشتدار دوستان اگر آمون کی لکنن چه سنگا شفقت دی راون کڑی دی امون کا تاسو بگی ټول خپل پروان ناسو چا چا سرک لگی دلے دی دا سی را آمون شی او دی سر خوشحالی زیاده شی ہاں یو غمی نو خوشحالی کی بہتر آمواری بیا پغام کی بخبل رازی آغا سڑی تعالی محسوس کی چکر آغام پی راشی نو چې غم راشي ته به د کټ نه نه خبر
ته به د بالښت نه نه خبر ته به د مېلمه نه نه خبر ته به د قبر نه نه خبر ته به د چارایو د بیلچای او کودالای نه نه خبر هغه هر څه به خپلواني کړي چارای او کودالای به هم راوړي قبر به هم کنستی انتظام به هم درله کړی مېلمنو له به هم درله یو بیټه خاص کړی چې هلته به بیا ورته به بېچاره ډوډۍ کړو خو دې هم په خاندان کې خپل کا کړه کله چې تا خپل کړل ته به پې خوشحاله یې ته به پې عزتمند دی او دا سنت طریقه ده چې کله کله به یو سړی ناکاره ستا به بدې شي خو ته به د هغه خیال د دې وجې ساتي چې د هغه به بل خپلي او هغه به ستا نږدې نو ته وایې که زه ته مې څه ووایي نو هغه به رانه خفه شي دې ته به وګورې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې یو سړی و چې هغه ایمان هم راوړی و ملګری مو ځانې ملګرتیا کې هم حسابو او نبی علیہ السلام چې جهاد لکن و غور سره روانو خو په لاره کې ودرېد او واپس شو تېره ډېرې واقعې خو یو دوه وامه نبی علیہ السلام صحابه را جمع کړل چې کفار را روان دي او په موږ حمله کوي په مدینه څه وکړو چاوې مدینه کې به یو او که هغوی رالل نو مقابله به کوو چاوې نه لارې ته ورله وځو هسې نه دلته کلي ته راشي او کلي کې زنانه ماشومان ووژني صحابه کرام دوه ډلې شو د نبي علیه السلام هم دا خیال و چې مدینه کې به پاتې شو خو د اکثرو صحابهو دا رایه وه چې بهر به ورله لارې ته وځو ځکه ډېر دي هسې نه چېرته دلته ماشومان او زنانه ووژني نبی علیہ السلام ډیره ښه ده کور ته لاړ زغره یې واچوله توره یې خپله راواغسته چې هغه کور ته لاړ دلته صحابه وي د نبي علیہ السلام هم دغه رایه وه چې پاتې کېږو امر او حکم وحی پکې ونه نو هغه وی یاره بس پاتې به شو نبی علیہ السلام چې راووت هغې پاتې به شو نبي علیہ السلام یې نه دا الله پیغمبر چې زغره واچوي بیا پاتې کېږي نه ځئ چې ځو چې روان شو څه منځ لاړل هغه سړی لاره کې ودرېده نور ملګري ولمسول چېرې زموږ خبره نه مني او نور یې منله دا ملګري خفه کړل د نبي علیه السلام نه واپس را روان کړل د جنګ په میدان کې ملګري ترې را واپس کړل او په زړه کې یو بغض و نبي علیه السلام سره نو یو وخت کې د نبي علیه السلام په بیبي بدنامه ولګوله د دروغو دا به یې وایي چې سړیه دا پیغمبر دی دا راغلی نو چې څه مال راشي نو دی پکې موږ له حصه نه کوي خپلې چې څوک خوښ دي هغوی له ورکوي موږ له پکې حصه نه کوي د نبي علیه السلام خلاف یې خلک لمسول دا هغه نوم یې وایي چې مشهور منافق او سردار د منافقانو یو موقع کې هغه وایي چې موږ واپس لاړ شو دا د بل ځای نه راغلي دي او دلته راته عزتمن کېږي لا یخرجن الارض من الغزل موږ عزتمن یو د دې کلاکي یو او دا ذلیله به د کلي نه وباسو دا ډېره سخته خبره وه د هغې یو زوی و چې هغه ډېر ښه صحابي و او ډېر تابعدار و د نبي علیه السلام هغه ته چې پته ولګېده هغه راغی او خپله کوڅه کې ولاړ و توره یې رایستې وه او چې پلار یې راغی ورته وی قسم په خدای که رانه کور ته راغلی یا به دا وایي چې ته ذلیل او نبي علیه السلام عزتمند دی او یا به رانه کور ته نه راځي ای خو به نبي علیه السلام لار او کور ټول ګرځول هغه اریان چې او نبي علیه السلام ته راغی چې زوی مې کور ته نه پرېږدي نبی علیہ السلام ورته وی د خیر دې پرېږده خو کله چې هغه سړی مړ شو نبی علیہ السلام د هغه جنازې نه روان شو او نبی علیہ السلام چې لاړ خپل کمیس یې
داغي غني وجې دي خو یو وجه دا چې دا هغه زیړ ډېر ښه صحابي وو نو هغه بیا مړو نبی علیہ السلام دا هغه زوی د خوشحالولو لپاره هغه کمیس ورته واچو دا دې خیال وساته بعضې ځوانه په رشته دارۍ کې کله کله به دې ته ګوري ته به یو سړی باندې نه وي خوښو خو هغه به زیه د هغه رور د هغه پلار هغه به ستا ښه ملګری نو ته به د هغه د وجې په ده خبره کاږې نو هله به عزیز ولي پالې یو سړي به ستا تپوس نه وي کړی ته به د هغه تپوس راځې نو ته به هله عزیزي چې دوی به بدل کوي نو په بدل یې خو پردی هم کوي نو تا او خپل کې څه فرق شو کله چې دې ته وکتلی شي خپلوالی مضبوطی شي او خپلوالی درنی شي او چې کله دې ته نه ګوري ټول تاسل شي او نن سبا خدای یو لوی مصیبت راغلی هر سړی ځان لا شوی دی مشر هم نه پېژني او مشر کشر ته کشر نه وایي یو بل نه پېژني د یو بل خیال نه ساتي د هغې د وجې نه رشته دارۍ هغه تسل شي او ختم شي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي رشته دارۍ پالئ دا سبب د برکت دی په مال کې دې سره په مال کې برکت راځي ډېروالی راځي خوشحالي راځي لږ مال به وي خو ژوند باندې پې ښه او خوشحاله وي او ډېر خلک دي او قرآن کې الله د دې یو عجیبه نکته وایي الله وایي ان الانسان لیطغی ان رآه استغنی ان الانسان لیطغی الله وایي یقینا انسان سرکشه دی انسان ویلې دی کاغه سړی دی او کاغه ښځه ان الانسان لیطغی یقینا انسان سرکشه دی خو کله ان رآه استغنی کله چې دی ځان بې پروا ویني دی وایي چې زه شلې ما زما چاته حاجت نشته لکه اکثر داسې زمړه وایي زموږ ورته څه حاجت دی ما زما یې چاته حاجت نشته کله چې دا په زړه کې راغلل بلته به سرکشه کېږي ته دا وایه زما هر چاته حاجت دی زه محتاج یم زه خادي بغیر د خپلو نشم کولی زه غم بغیر د خپلو نشم کولی زه مړی بغیر د خپلو نشم کاښولی زه خوشحالي او ناوې بغیر د خپلو نه خوشحالي نشم کولی نو ته به هله سمې او که ته دا وایې زما حاجت نشته پیسې راڅخه شتې او ګاډې شتې او مال شتې او ډېره شتې هېڅ چاته مې بیا به سرکشه کېږي ته به دا وایې زه عاجز یم زه محتاج یم الله دې یمان وکړي یو ورځې ما کېنو چا زلمی شو نو ما ورته یمانه ته خپل پېژنې بیا بابا ولې نه پېژنې ما نه ته نه پېژنې وی نه بابا خپل ټول پېژنم ما پېژنې ویاو ما زما ترونه پېژنې ترون زامن ویاو ما ماما زامن پېژنې ویاو ما ماسی زامن پېژنې ویاو نو ما تا وی ته چې تخکاره کېږي خپل خپلوانو ته وی بابا چې کوم راته معلوم دی ته ښکاره کېږم ما ګوره څه به داسې چې ته به ورته کاکاجي وایې انکل منکل پرېږده څه به داسې چې ته ورته ماماجي وایې دا ټول کله ستا ماماجیګان او کاکاجیګان دي نو ما چې څه دی خوښي هغه درنه کوم ګاډی دی خوښي درنه علم موټرسایکل دی خوښي درنه علم پیسې چې د جیب کې نه وي درنه در کوم ملګري درته وایم چې راوله ډوډۍ پې خورو چای پې وڅښو خو یو خبره کوم که څوک راله ګیلې له راله راته وي چې امان راته کنسل کړي دي یا یې جنګ کړی یا مشر بې عزتي شوي بیا به ګورې دې کور ته نه راځي نو ما دا نشم برداشت کولی ما ته ویل بابا ته بېغمه شه ما یو مشر روان دی پاک دی ورڅخه ورته ویل راکړه کاکا زه مې در سره اوسم ما یې واله ته مې کم نه ښکاري ګاډی در سره یو تن روان دی
ځان سره کېنو وایځه زه په دې نه خفه کېږم او یو به ځان سره زنانه یوازې نه کېني دوی خیر دی نو چې هغه مې پوهه کړی و تر اخره پورې هغه مې پوهه ما نور موټر سایکل چالو چې څه کې لبې کو فوټبال کو دا کار کوي خو ما یې وایي خپل به پېژنې نو چې دا اختر ورځ به شو سهار وختي جامې مې بدلې کړې مور به ورته وایي چېرته دی ورېږه راځم نو اول به د هغه د غر خوان را شروع شو په ټولو خپلو به وګرځېد دا نه چې هغه پیسې هغه څخه وي جیب کې خو ټولو باندې به وګرځېده نن ټول خپل خپلواني صفت کوي زما لپاره دا یو فخر دی خپلو سره خپلواني پالل دا یو لوی کمال دی او دا راځي په دیندارۍ چې ته بچي ته قرآن وکړې دین ورته وکړې جومات ته ولېږي که تیار یو سکول ته ولېږي هر کالج ته ولېږي هر لوی ځای ته ولېږي خو تا ورته پښتو نه ښیي تا ورته خپلوان نه ښیي نو هغه هېڅوک دی په خاندان کې ما به دا کوی که نه ته ورسره مجمع نه وړې نو ګیري هغه باندې خو چا مجمع نه وړې ما به اړم شم ځکه ما په دې ته خوښ ښکاري خپلوانو کې په عاجزۍ سړی خوښ ښکاري پیسې اندوله دا شي دا خو ځي او راځي چا سره نه وي چا سره سبا وي اصل شی سړیتوب دی او سړیتوب زده کېږي په جومات کې چې بچی راولي قرآن ته کښېنې دیندارو سره ورله تعلق پیدا کړي هغه کې سړیتوب راشي او چې د دیندارۍ نه لرې کړي یا به چرس کوي یا به پوډرز کوي یا به آیس کوي د ټولو بچي په دې ګندخته شوي دي اکثر پلاران غریبانان یې مزدورۍ کوي او تکلیفونه تېروي بیندې ورته څه وایي نه او بچي په دغه ګندخته وي د اوس نه دا ملا وتړئ او جهاد وکړي او دا لوی جهاد دی چې بچي کنټرول کوي دین سره قرآن ترجمه دې زده کړي موز دې زده کړي جنازه دې زده کړي نور دې ځان له نوکرۍ کوي دا نه چې مولیان دي شي ټوله په کلي کې یو مولا پوره وي دوه پوره وي خو چې دومره وي چې د دین پکې صحیح هغه بچي به په کار راځي او که هغه نه وي زمینم ګورئ ډېر بچي داسې دي چې شونډې توري زه پې پوه شم چې دی چرس کوي ډېر بچي داسې دي چې هغه په نورو ګندونو اخته دي بچي کنټرول کوي دین سره ورله تعلق پیدا کوي او دا زړه کې وایي چې دا بچی دا زما واره دی دا بچی زما پرې دی پردی بچی دي چې په غلط کاري ویني سپېړه ورکړه ویارو هغه ما یې ونه کړي دي او ځای کې ما څه کې ویل دي بیا سره راغلم ما بلال کې مې دې ځای سرپن باندې واسه بیا هغه ځای نه لیدل ما نه پته و چې هغه ځای د څه دی نو بچي دا زموږ د ټولو ذمہ داري ده چې خپل بچي دین سره وتړي قرآن سره وتړي نن چې موږ دې ځای کې راغون شوي یو خو په دې راغون شوي چې بچي قرآن خلاص کړی دی الله دې د عمر کې برکت واچوي الله دې دا کور د برکتونو کړي الله دې زموږ دا کلی همیشه د دیندارو کلی وګرځوي او الله دې موږ د بېدینو نه وساتي الله دې زموږ دا کلی د بدعملو نه وساتي الله دې زموږ د کلي کې پنځپیر کې خصوصا او په نورو کلو کې عموما امن او خوشحالۍ راولي موږ ډېر خوشحاله یو چې نن زموږ دروازه د قرآن کریم ختم دی الله دې همیشه زموږ بچي د قرآن او سنت خادمان وګرځوي واخر دعوانا